الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم جناب پختنو دوستو مشرانو کے خیرات پختو نڈک اودرون مشر لالا محمد عبدال خان لالا صاحب لالا خان لالا صاحب اور زمنگ دے جرگے موجودہ دے وقت کے صدر زمنگ امان اللہ کانسی صاحب دادا ماں دادا باد جیل مل گرے دے کانسی صاحب زمان گرانو درانو مشرانو غیرتمند و ظلموں بلالو بچو زمان خرند و زمان لونو دے رکھ کلے خبرے وشوے نن میں اخبار کتونو بعض اخل کو اعتراضو نہ کریو کہ دا گرگت سے دا پارا را گئے دا دے حدف سے دا اس دن بس سے جوڑ چی دیر افسوس میں اکو میں چھے خان اللہ جو خدای دیر جنور کی سے جوڑی گی تنہ جوڑی گی دا بجوڑا خبر رہی خود جوڑی گی خدا جی دل تل خلق پرات دی لیکن مڑی دی مڑی نور اس نشی کم از کم دا خو پتہ بولے کہ بات لالا خان لالا دا برکت علی پختان جواندی مشتا پکے تول مڑے دی پکے جواندی ہم مشتا نا نو پتہ ہو لئی کوئی ضرورت اس ہو ادف اس ہو ہم دا ادف دے چی پختانو بخورا منگوارو دنیا بد قسمت کا کام یو دیر دا سے خبر دی کہ دلتا کولو ندی خو بیا ہم کوشش کو ہم تے دا سے خبر ہونے شی چا پزرت در دور سی خو بد قسمت آئیو دو ٹول کمونو بس اک مشر وی ٹول کمونو بایو مشر پسے ولاڑی من بد قسمت دا من تقسیم در تقسیم در تقسیم یو من یوال نشو و بیا دیکھ خلکو چونکہ یوالی نشتا نو خلکو پکے دیرے لو بے اکڑے ہاں یو قوم پکے لو بے اکڑے نین یو سڑی زم پہ پختنو بخورا زد پختنو بخورا نہ روسے منم و نہ امریکے منم زہ کی حکم نمی زم پختنو بخورا پختن منم بلڑو منم نام زمان دو بد قسمت ہے وہ زمان بد قسمتی وہ افغانستان کو آزاد وطن ہو آزاد ہو دو انگریزانو دیر وست پس ہم دا آزاد ہو دنیا دیر کمنا غلام ہے تراغ افغانستان افغان آزاد ہو زیچے افغان خبر کم دا اکثر دارے جتے پختون کام درے نامی دی ہندوستان خلق تو پنجاب خلق منگ تا پٹان ہوئی پٹان منگ زان تا پختانے ہوئی اور تاریخ منگ تا افغان لے کی انگریزانو پا کتابونو کے پختانو را افغان لے کے لے کی اور زیادہ پا افغانستان کے مجرگہ کی ملاد خبر کرے وا چھ پختون چھ باہر سے ایک پہتی کہ پاکستانی کہ امریکہ کی کہ ہندوستان کی کہ بنگلہ دیش کی کہ پا یورپ پار جو سیما پروتی پختون چار سے پروتی آگا افغان دے زمان پا دے پخور خار کے جکم اسا پرے انتقالو نہ لکھ لکھی دے زمکو نو آگے کے کام نو لکھ لی افغان میں پاکستانی ہی نام با افغانی زمان طور افغانو خبر رکھوں چی مانگ دا پختانو دا افغان چی کم دے زمان افغان خبر رکھوں نتش دا افغانستان افغان نا طور افغان زمان بدقسمتی دا زمان طور بدقسمتی دا زمان پا افغانستان کے انقلاب را گئے اور انقلاب ملگرو اقبل طریقہ والا ہوئی بچہ اعتراض نہ لرم باوی طریقہ سرا ابو لگا زیادہ تیزی ہو گیا مخبر لگا اور آنے شوالتا بیا دشمن تا موقع ملو شو بیا ہر ازلے شروع شے میں انقلاب خلاف مرمت ترکے کافر نو مسلمان ہو تو سوچے لگل آگے خلاف علی ذلی سورش ہوئے بیاغا لارن اور پسے
بل راغه ابي خلاف ولد لشه ابي الامين بابا بركس ابي راغه نو به روس راغه کچنه دیرنا دالو بنو شو نو روس بوله راتلو کچ روس راغه به لوی وینه توي شو پختنو زروس واپس شو دیر قربانو نه پاس نو بیا په پکارو کنه چې پختانه بناستو نو جرګه به کړو دا مسله به حل کړو پاو کې هم ممکن نه ناشتو یو لیفټ یو رائټ یو پخ مسلمان یو اکستریمست دا بس په دې خبرو نه ختم او کا جرګه مو نه کړه کې نه ناشتو خبره مونږ جوړه نه کړه خاص چوشو نو په دې کې نه ناشتم دې خبرې مې پټ کې یو بیل کوم باندې بنو هم بچا چا خپل سوچ دا خپل فکر دې زمانه باندې فکر خلکو جدا بم وي خپل دا علمان صاحبانو حکومت راغې نجیب سره خبرې نه کوو دغه چې نجیب ډاکټر نجیب یا دا مسلمانانه کې باندې تشک وي ا مسلمان نه دې نو علمان صاحبانو حکومت راغې نو طالبان پاسې دا بچ استادان مقابلان جو سو کم جو بچا پسی جان طالبان پای بچ استادان علمان صاحبان چې کمو چې جان نجیب سره خبرې نه کولې چې کافر دې طالبان پاسا استادان پسې چاډو کو دا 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 چا پکې کار او دا چا پکې لاسو دشا ته لاسو نه تا نو بچا باندې بیا ته وړ جنته نصیب کی اوی به خبره کولا اکثر منا خبره چې پښتون ده د پیسې پیسو ته ټینګې نه ده یو ځل دا خبره وشوه نو موږ ناست وو نو بابا ولی خان وتا چې بابا خدای لپاره دا خبره هر وخت مه کوئ تر بیا دښمن ته زموږ هغه خوږ ځای ورته ښایي که نه بیا هغه ځای نه به م نیسي نو بدقسمته ده زموږ چې دلته نه دانه لوبې وشوه دانه وینې توی شوې اوس اپنے نتیجہ سونا پتا خان لالا تو مشکور ہے ماں کہ خان لالا بسم اللہ ہو کو یہ والے دلو چو خلق راشی اللہ اپنے زڑے حال پہ ہوئی سو بیو طریقہ بل طریقہ تو خان لالا پہ خدمت کے دارت کو کہ خان لالا کا مشہر ہے نو پختونوں پہ دسی ماں ماں خیال لے کہ اسو مشہرانوں کی مطلب مشہر ہے عمر پلیال عزت پلیال نن پلیال پختو پلیال یو مشر نو دا ډیره خوش وکړه دا شه خوشو خو دې یو کوټی مخ کې نو ما یو رای را مې تجویز مې ده چې په دې دانه نو یو بنده کې شه چې دا څه فیصله ونه شي مې چا چا خپل سوچ دې فکر دې مونږ راځو خبرې به چور وکړې بیا به مو کملاړ بشم بل بنا شه هم خبرې وکړي زما یو رای د خیال حالا تا خیال حالا یو مصیبت دا چې دلته څوک خبرې کوي هلته څوک نه روري موږ ناستو چې چا خبرې کولې موږ څه اورېدلې نه دي شاته څوک نه وري زه خیال حالا تا دا ویم چې خیال حالا زما یو تجویز دی چې دانا خواري دې کړې دا دانا الله زلې دې کړې دي ډېر عمر دې ډېر دی خدای تعالی نور عمر ډېر کا کمزور هم یې خبره چې د عمر کې سره بیمار مې خو یو کوشش بل وکړم خان لالا چې نه پښتنو کم مشران دي هغه یې کور ته ورشه یو سړي کور ته ورشه او ته وایې چې زه شپې را درځم شپه ورځ روکم او په دې رضا کړم چې دا ټول پښتانه مشران دی یو ځای کې نه او صرف دا پارٹو کم مشران دیا گا یا سپین رو بے دو سلور کسان او یو زیک رابون کا چکینی دو ادرین زیک کینی اور ڈسکس دے کئی او بسا خبر اترے دے کئی او دے رہے ہوں دا تیجا منتر رہو باستی بلکہ با دے خبرو جن با پیداشی سوچ با پیداشی فکر با پیداشی فوہ حال طرف تا خبر تک لکا گرا نبی ہے او زه نن دما ما خپل سوچ دی په پاکستان په اسلام آباد کې نن پښتونخوا هاوس دی هلته راغونډ کا
انت د دې استوګنې ځای مشته حال مشته او زیات نه لس پنځلس کسان دې کینی خو ښه ډېر ډسکشن وشي چې پښتنو د بچو نوره وینه تویه نه شي. هر څه طریقه ده، څوک به څه وایي څوک به څه وایي، خو څوک وایي چې خبرې کول نو زه خو د خبرو نه بالکل بالکل خبرو ته تیار یم چې څوک یې نه کوي نو زه کوم چا څوک خبرې کې ورسره کوو چې خان راځی کې نه ډېرې وینې توی شوې خبر کہہ دینا وہ تو اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں نا، تعلوم بچوں بھی نہیں تو جی بچو تو اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں. نماوت ہے مجھے ڈیر افسوس ملے میں نے اسلام بولے پہ باجا ہوئے کہ اسلام نشتا پتیرا کے اسلام نشتا پردو کے اسلام نشتا پڑا چنار کے اسلام نشتا پسواد کے اسلام نشتا پدیر کے اسلام نشتا پدیر وزیرستان کے اسلام نشتا دا ٹول اسلام نشتا سا پا لاہور کے دے اکم عدل تا ٹول اسلام اسلام نشتا سا نشتا دوارا تا نہیں شروع کا کنا خوزا نہیں شروع کا چستا بچی بمری کنا لاہور کے خواہ ٹول خبر نشتا تمہا پہندے زما لوڑا ناس کی جاگہ نشہ میں جائے لوڑ کیا ٹول خبر اٹھا تم چی با زما پا با جاوڑ کے زما پا کبھائے لوگ زما پا دے وطن کے پڑو اشتے نا اب اگر اسلامی ٹول خبر خوالتا جی خوالتا ہے نشہ رو کئی کیا وہ بچی با مری کنا تو زما بچی دے مری نو دیتا لیو فکر کو روانی نو دو دیتا سر یو خبر بلم کم زما مشران ناس دی خان لانا دبین قربانی مر کرے دا خدا دا مرد نہ بچ کرے دے پو موٹر کے ناد با کسان مڑن دی نو خان للا یو خبر از اپر لکوم چیز من پاوتان کے من دا پختان او خبرہ دیر کو خو دما پاوتان کے او دیر علیہ خبر دا ہیب اینڈ ہیب ناٹ املا چیو غریب شاہے چیدے اگر آپ آرام یو سوچ پکار رہے تا تو دیتا جو فکر کوئے تا کل سوشلزم را گئے بٹو سے تو سوشلزم آواز ہو کو نو سن کے سوشلزم را نہ گئے سن کے چاٹو پک روانا خیش اور سن کے زمد پاکستانی رونو یو یو سڑی شپیتش پیتس در جری بز مکالا شپیتش پیتس در بنزو زرا شل زرا نظرا کم پشترا داس داس زمیداران دی تان تا ٹو پکوانا فیش پنجاب کے درگونے جاری بل مکازی خلقو سرا چا ٹو پکوانا فیش پس ما سیما ٹو پکرا واقشتے شو لائش نگر کے خبر 200-300 جاری بل مکائی تو پتیر کو سواد کے ہو پچھترا کے کم از مکادا پچھترا کے ہو پکنالو نو از مکادا پس سب ٹو پکنالو نو پتے کے ٹو پکوانا فیشتے شو ولی زما غریب ملیٹنٹ دے آٹو پک سرا خبری جو گا دے آغاز ہے پک پل دے چھے پسوچنی زمنا جی ہم زمان پا غریب بانے ٹو پک راکشتہ لے کی زمان ملیٹن زمان دا ہے ہم ناٹا ملیٹن جوڑے گی وہ قدل تا اسلام خبرہ جی ہم با زمان بچ بچے پا ٹو پک راک لی کوئی دانور مسلمان آنے دی پڑٹنا پورے مانے مسلمان جی نشتا ہمیں ہمیں ٹو پک راک لی اصلا ہمیں اسلام ناراضی اصلا اسلام ضرورت نشتا زما په خور اسلام ضرورت دی زه خو یم مسلمان پختون خو مې نه اصل کوم مسلمان دی پختونو کې بل مذهب نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف پر پاره وکړي لبنان کې یو 50% عیسایان دي یو کم 50% مسلمانان دي په مصر کې عیسایان دي مصریان عرب په شام کې عیسایان دي عرب زما په خور خو بل مذهب نشته نه د خدای بندگانو اید اسلام پانا ما دا مسلمان دا پختون بینا خرسولو آرہو تاستویم چھ بسے کہیں دیرو شو بسے کہیں خدا ہمیں چھ فلو مشنان تاویم چھ مم دا ٹولا خبرہ کہو
خوبوتی دهم ناتا پارم صبر کول ماری زما غریب سره بس خوری زه په خپلا شتمن نیم غریب نه یم خو خبره کوم چې غره غریب بس زما غریب جات نه جات بس څوک لی نو لس زره روپۍ میاشت تنخواه بهوي نو درې سوه روپۍ میاشت روزانه شو څلور سوه شو او دلته هوټل دی دا پیسی هوټل کې د یو سړي د یو وخت خوراک مه کړه پنځلس سوه روپۍ جوړېږي زما غریب چې پنځه سوه روپۍ روزانه ګټي نشي ګټلی نوما د سهار بریکفاست به مر کوي درمیان لنج به بچو بچي چې پنځه شپږ بچي دا څه غریب سړي د مالدار به ودري د غریب سړي به پنځه شپږ ګونه کم نه که خیري نوما سهار بریکفاست به مر کوي درمیان لنج به مر کوي مازدیګر سفر به مر کوي شپې ډنر به مر کوي په دې لږو پیسو کې په دا هغه سکول د علاج د جامې پرېښتا کې سپلای او پیسانو ملا اخلي هم نشي پوره کولې نو دې دپاره فکر او مونږ فکر نه دی کړی خو رښتا او د غریب او د مهم نه دپاره په کار ده چې مونږ د خپلې صبح کې کم از کم خدای مونږ دا ډېره کامیابي را کړې ده ډېره زیاته کامیابي د الله په ډېر لوی کرم وشو زموږ د صبح پښتون خوان هم راغی دا په ډېرو قربانو راغی په ډېرو الوتنو راغی نو زه اکثر ویلا پختون خانه سو شو سبا جوړ شي وړو بار ځان چې پړي نه خانه یې سم نشو په تو سا پورې اس اس یت نو اوس مې دا پختون خان مو بټن نه تعال مې پنجابي سیال مې کړې د سندي مې سیال کړې د وړو مې سیال کړې اوس په ورو ورو کا سیال نه وي ته د پنجابي سیال نه وي ډېر اوس وی اوس نورې دی خبر نه کومه ما خبرې بیا سیاست کې راځي زه سیاست کول نه غواړم خو زه خپل مشران ته خپل حکمرانانو ته وایم چې خدای وکړي چې زمونږ دا هایډرل پاور کیسه شروع شي چې زمونږ دا خپله بجلی جوړونه کیسه شروع شي چې دا مونږ دام ګټلې ده که خپله بجلی مو جوړه شي نو بیا بجلی به په خپله خوښه دلته ارزان به خرڅولی شو نو بیا چې دلته زه خپل صبح کې خپل مشرانو ته وایم چې خدای په دې کې امن راولي نو دې کا دلته د کارخانو جال واچولی شي कलंदर मुमन दागे حسن نطور و گور زلف داستن نم دے حسن نطور و گور زلف داستن نم دے حسن دسپین و ننگو سب دسباون نم دے حسن نجاد نرگسی ستر کو خمار تاوئی حسن نجاد نرگسی ستر کو خمار تاوئی حسن دا سرو سرو گلابی شون دا میگون نم دے حسن حسن د سرو سرو ګلابي شونډو د میګون نوم دی حسن به هر سر سوي ولې زما دپاره غیرت دی پښتو د پښتون نوم دی